د امریکا د ولسمشر جو بایدن له اعلان وروسته د ناټو سازمان ویلي چې سکال تر 11 سپټمبر پورې به د دغه سازمان د غړو هیوادونو عسکر به له افغانستانه په منظم همغږي او په احتیاط ووزي. خو د ناټو عمومي منشي ین ستولتنبرګ د چهارشنبې په ورځ خبرداری ورکړ چې د وتلو په بهیر کې به د ناټو په سرتیرو باندې د طالبانو هر ډول برید له کلک غبرګون سره مخ شي. زموږ وتل به په منظم همغږي او په احتیاط سره ترسره شي. موږ نیت لرو چې په څو میاشتو کې د ځواکونو ایستل پای ته ورسوو. د وتلو په بهیر کې د ناټو پر سرتیرو باندې د طالبانو هر ډول برید به له ځواکمن غبرګون سره مخ شي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انټونی بلینکن پرون په بروکسل کې خبریالانو ته ویل چې په افغانستان کې د القاعده ګواښ د پام وړ کم شوی، اوسامه بن لادن ته سزا ورکړ شوې او امریکا خپل اصلي هدف ترلاسه کړی، ځکه خو باور نه کوي چې نور به په افغانستان کې د عسکرو حضور ګټور وي. زموږ د سرتیرو کور ته راوستل په دې معنی نه دي چې له افغانستان سره زموږ اړیکې او د افغانستان سره زموږ ملاتړ پای ته ورسیږي. لکه څنګه چې د ناټو عمومي منشي وویل، دا به د ډیپلوماسۍ په اساس د یو نوي فصل پیل وي. د افغانستان راتلونکی به بالاخره د افغانانو په لاس کې وي، خو افغانستان سره به زموږ ملاتړ اړیکې او هوډ دوام وکړي. د امریکا د دفاع وزیر لایت آستن هم ویلي چې امریکا او شریکان د افغانستان سره په تیره د افغان امنیتی او هوایی ځواکونو سره مرستو ته دوام ورکوي. موږ به د افغانستان هوایی ځواک او ځانگړي ماموریت څانګو په څیر د ظرفیتونو تمویل او د افغان امنیتي ځواکونو معاشونو ورکول ته دوام ورکړو. موږ به د هغوی او له خپلو متحدینو سره په سیمه کې د تروریزم ضد وړتیاوې ساتو او له نږدې کار کوو تر څو ډاډ ترلاسه کړو چې افغانستان یو ځل بیا د ترهګرو لپاره په خوندي ځای بدل نشي چې زموږ امنیت ته ګواښ پیښوي. د بلجیم د دفاع وزیر ویلی چې هیواد به له افغانستانه د خپلو د 2 اویا عسکرو وتل راتلونکي دوشنبه پیل کړي. د جرمنی د دفاع وزیر هم ویلی چې له افغانستانه د ځواکونو د ایستلو په برخه کې به خپل پلان د امریکا له نوي پلان سره همغږی کړي. د استرالیا صدر اعظم سکات موریسن نن پنجشنبه ویل چې خپل عسکر به د امریکا او نورو هیوادونو ترڅنګ په سپتمبر کې له افغانستانه وباسي. په تیرو 2 کلونو کې موږ په افغانستان کې خپل پوځي حضور له 1500 کارکوونکو څخه شاوخوا 80 کارکوونکو ته راکم کړی دی. موږ به د امریکا او نورو متحدینو او ملګرو سره یوځای وروستي استرالیایي عسکر به هم د سږکال سپتمبر میاشت پورې له افغانستان څخه وباسو. څېړونکی براین کاتلس وایي ګمان کوي چې په امریکا کې به دواړه ګوندونه د بایدن د پلان هرکلی وکړي. په امریکا کې دواړه ګوندونه دې جګړې ته یو ډول ګوري او دا پوښتنه کوي چې ولې موږ تر اوسه پورې هلته حضور لرو. د دې یوه برخه دې پورې اړ لري چې د دې جګړې څرګندې نتیجې نه تر سترګو کیږي. موږ هلته ډېر وخت او پیسې مصرف کړي، ډېر خلک پکې وژل شول. بله خبره دا چې اوس زموږ حضور زموږ هغه ملي نظریې سره مطابق بقات نه لري چې د سپتمبر له 11 وروسته موجودو. ناټو د مهال په افغانستان کې شاوخوا 8000 او امریکا 2500 سرتیری لري چې افغان ځواکونو ته د سلام مشورې، روزنې او د هغوی د تجهیزولو په برخه کې همکاري کوي. برېښنا او مرخله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن.